د علق مبارکه سوره چې د قران عظیم شان شپږ سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده 19 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی اقرأ باسم ربك الذي خلق قول ولا اے پیغمبره د خپل پروردگار په نوم چې هغه ټول مخلوق پیدا کړ خلق الانسان من علق د کلکې شوی ویني له وی ټوټې څخه انسان هست کړ اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم ولولا استاد پروردگار ډیر کریم دی چې هغه د قلم په مرسته انسان ته علم وښود انسان ته هغه علم ورکړ چې هغه پرې نه پوهید كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى هیڅ کله داسې نه ده انسان سرکشي کوي په دې اساس چې هغه خپل ځان بې نیازه ویني إن إلى ربك الرجعى داسې حال کې چې ورګرځیدل رومرو همدا استاد پروردگار پلوري دي أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى ته ګوره هغه څوک چې یو بنده یعنی محمد منع کوي کله چې هغه لمونځ کوي أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى ستا څه ګمان دی که هغه بنده په سمه لار وي یا د پرهیزګارۍ ښودنه کوي أرأيت إن كذب وتولى ستا څه ګمان دی که دا منع کوونکی شخص حق دروغ ګڼي او مخ واړوي ألم يعلم بأن الله يرى آیا هغه نه پوهیږي چې د ده کړه الله ګوري كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة هیڅکله داسې نه ده چې ګمان کوي که هغه له دغو کړو څخه لاس وانخلي نو موږ به یې د وچولي ویښته څڼې ونیسو را به یې کاږو د هغه وچولي چې دروغجن او ډیر زیات خطاکار دی فليدع ناديه سندع الزبانيه پرېږده هغه د خپلې ملاتړ کوونکي ډلې ته بلنه ورکړي موږ به هم د عذاب پرښتې راوغواړو د علق د مبارکې سورې د 19 او آخرني آیت تلاوت او پښتو ترجمه اورئ د دې آیت په اورېدلو سره یوه د تلاوت سجده واجبه کیږي كلا لا تطعه واسجد واقترب هیڅکله داسې نه ده چې دی وایي د هغه خبره مه منه او سجده وکړه او د خپل پروردګار نږدېوالی وګټه